شروع کوم به نامه د خدای چې بخونکې او مهربانه دی مینه والو کتونکو زه یم ستاسو کوربه بختور جان حسرت سلامونه نیکې هیلې او پیرزونې په ځانو باندې کتونکو تاسو زمونږ دا خپرونه په پښتو فایل ټي وي باندې د بایزای پرس کلب نه لایو ګورئ پښتو فایل ټي وي په فیسبوک باندې زمونږ پاڼه ده تاسو پاڼه په فیسبوک باندې سرچ کړئ پالو کوي لایک کوي او زمرنګي پښتو فایل ټي وي په یوټیوب باندې زمونږ چینل دی د ټولو مینهوالو کتونکو دا چینل سبسکرایب کړئ د ټلې بټن باندې مسلم پته کړئ چې زمونږ کوم نوې ویډیو راځي چې راغې نوټیفیکیشن تاسو ته ټایم د رسی مینهوالو کتونکو پښتو فایل ټي وي کا په یوټیوب دی کا په فیسبوک دی کا په انسټاګرام دی کا په ټویټر دی او کا په واتس اپ دی دا غوښتنې مقصد زموږ سری په سری بدار دی چې د علاقې د پښتنو د دې سیمې نمائندګي وشي او دلته موږ چې کوم پازټیو اکټیویټیز دی د پښتنو د دې سیمې په حواله باندې د دې پښتون قام په حواله باندې هغه موږ پوره دنیا ته کډوي کوې رسو ورته دا پښتون د کلچر نه هم خلک اګه او زموږه چې د پښتنو کوم استون دي دي هغه هم د خلکو په نوټس کې راشي ملګری وګوري خلک یې وګوري پښتانه وګوري په خصوصي توګه باندې زموږه هغه ملګری او هغه پښتانه چې کوم د خپل بچو لپاره د لید خپل تکل کې د دې خاورې نه د دې سیمې نه بهر دي او مسافر دي هغه ته په خصوصي توګه باندې سلامونه او نیکې هیلې دا سوالو کوشش کو مینوالو کتونکو زمونږ د دې خبرونې او زمونږ د پښتو فایل ټي وي هم پتا سو یې مثال دی پتا سو خلکو باندې کوم خلک چې د دې خاورې نه بهر دي پښتانه دي او هغه په بهر دنیا کې د پښتون قام نمائندګي کوي او خپل مشهور لري ځګړي مینوالو کتونکو نن با په دې خبرونې لیدلو کتلو کې مونږه خپل معاشرتي رویو باندې خبرې کوو په دا حواله باندې زما سره زما همکار زما ملګری صحابي اجمل خان ما سره موجود دی اجمل خان خبرونه ته په خیر ولا لیست ډیر مهرباني حضرت صاحب الله مشاهده را ډیر مهرباني اجمل مونږه ما خبرو کړی چې مونږه دا کومې د معاشرتي ریوی دي په حیثیت قام بیا په حیثیت ادارا او بیا په حیثیت سیاستدان او د ورنګي ډاکټر او انجینر او طالب علم او استاد او مولا او دکاندار او زمیدار او چیرې چې هم دي په دا حواله باندې موږ نن سوري کوو چې د موږ ریوی د دې قابلیت دي کنه دي چې دا غي ریویو په نتیجه کې زمونږ د نوي نسل د لپاره هغه مشوریران جوړ شي او د موږ له خاورو دا وطن دا روخانه کې او د دې د زلند مستقبل او سبارون د لپاره هغه کردار ولوبي په دې حواله باندې دا خبرې کوم او مشه ایمن خان ما دا خبره کوم چې رمونګه ځوان کله هغه زمونګه د احساسې محرومۍ په نتیجه کې دا څه دې ته موږ سوالې دې چې یو خو بلغه نه ځه شزګر لوریږي یا مته غل لوریږي یا با د منشیاتو په دنیا کې هغه ځان لپاره سکون لټي او دا غنه به د معاشره لپاره چې راغلم کوم رول په کار نه چاولو به هغه نه لوبي په دې حواله باندې چې څونه موږ ګورو نو اجمل خان متا کتلې دې موږ باندې خبرو کوم چې موږ څونه اداري دي د دې وطن پال رول نه دي نو بل په چې باغې کې کوم خلک نه ستنه وي په انفرادي توګه باندې هم رول چې دی نو اړ من پی دی هغه د دې قابل نه دي چې هغه د دې قام د نوې نسل چې د هغه رهنمایي به شو ګرځي او تاسو په کتلې چې موږ په دې وطن کې خلک ول په نوکرۍ په صدر په درد دي او بیا چې کله ورته نوکرۍ به لاو شي او هغه ته ورځي دا مخې نه راځي باندې په لار کې د پولیس وایي په یو ډېر شان او شوکت کې د سړک په منځ کې ولاړ او په شنبو په جوړ سو د کې چې واره نه وایي ته بل لاس نه چې موټر ولاړ نه وایي ته بل ځان لاس ونی موټر موټر ورته نه ودی دی خو به وخت ګاډه نه هغه د ماشې د څه کار څه چې کوي چې له وخت په تماشا و نو هغه ډېر په شان او شوکت کې ډېر باندې ولاړ چې کتل نو بس کم ګاډه راغی
یقین ورته ودرې د لوړ سنې مو د دې خو هغه ته یې نه ماجنا دې سکه یو دا چې ګڼ ګاډي راځي لاس ورته نیسي نو اخیری چې موږ د نوای یو ګاډي کې نه سړي مخې پراست کې کې نه اسب او روان شو نو هغه چې د یو ځای نه باندې ځړې ټای لګاله باندې چې تر لږه هزار پدې کې چا کاري دې سولې کې کې نه کړ یو په ور بنو کوو بل سرګردان نه دې دې وایې دې له ونه پاین نه راوي سی یو په باندې بل په باندې خو چې بیا کله دې نوکری بیسا وردن نه کی انفرادی خبر کو بیا دم نہ کرے اسی تی شن بیا د سوئی لی ول سڑے شی نام دا کردار تس پہ کر لے شرا ول دا سی نام دا قابل دا سی مسرت سے مو د پولو ناول خدا خبر دا چے پدے کی د خپل مشرانو په خوا چې لکه کم مشرانو نو اوس مشرانو کې هم دا بدلون راغلی دی ځکه چې پلار او مور په بچی باندې هغه نظر اوس نه ساتي یو کو دے انٹرنیٹ آو دے سوشل میڈیا آو میڈیا لگا سونا چھے ترقی سے واقعی گی نو ٹھیک تا چھے یو طرف تا خو ترقی دا خدا کے سائیڈ ایفیکٹ ہوں گے نو دے سوشل میڈیا مار دا معشومہ دیر زیاد خراب کری بل مور او دا پخپل بچی باندے دا نظر نس آتی چھے زمانا بچے ننتلے دے دا دس رب عجب کے موبائل نے دا دس رب عجب کے دا دس رب پیسی دی دا دا پورتا دا سیز راوڑو پکار دا ہر مور او دا لدا پکار دی چھے پخپل بچی باندے نظر اوسه دي چې دا بچي زما په کوم طرف باندې روان دي نو چې د تربيت د دغه ځای له شروع شي نو بیا دې تعلیم په ټیک ټاک طریقه باندې وکي او دا غیر علاوه بیا د سټیټ هم د زموږ د بدقسمتي زموږ دا چې لکه سټیټ لکه مشران نه ورو چې دا مثال د موري او د دې د زموږی چې د بخپل شهري لا تعلیم او صحت او دغه شانتي چت دا ورغی نو د پرسمته نه خدا خبر چې لاور زموږ د تعلیمي نظام یو شان نه دی او دوه قسم دی دوه قسم دی دوه قسم نه اوسو قسمونه دی قسمونه نه خود دوه قسم نه دی دی کنه چې لګو زما بچي په خپل سکول کې سبق نشي ویلي پس زکه چې زما د مرشي حالات د سيدي چې په خپل سکول کې سبق نشي ویلي او دلته اکثریت د غریب خلکو دی د اپر کلاس ډیر کم خلک دی خو قابض دی نو لاوی خو د تربیت مسله ده زموږ تربیت لکه داسې نه دی شوی چې موږ په نو بیا چې کله موږ سبق وایو بیا به نو کریم ته په کوم حساب باندې ویلو شي نو په دې باندې چې موږ د دې حواله باندې زموږ خپل پښتون قام د زموږ سره ویو موږ یو کلتور دی د تیر ماضی شي دا غدا بیا زموږ دا امید شته د پښتون قام د پښتون قام خو کوم مدرسه ده کوجره ده د پښتون قام جماعت یو د پښتون قام دکان دی او د پښتون قام زمیدار ده هر ځای تربیت تربیت او هر ځای مدرسه مدرسه ده کله خیال کړئ نو چې زه سي محسوسو ما په پلا ګوند کتل شهر اوجره بو بیا په اوجره کې به زمونږ کشران به مراجعه مشران به مراجعه خلکو به تمام ورسکار وکړو ما ته اوس هم یاد دي چې مونږ کې په سپیرلوډ یې کې او کله چې ته مونږ اوسېدو په کلی کې به سار چې ماس په خید غرمه ټایم به شو بلی وړي کې نو ټول خلک براغې نو یو یو نه یو یو لوی چوپال او د موسی کی سه په چوپال کې وکړونه پراته ټول خلک مشران کشران زنانه په کور کې وی خلک په بهر په کې مکینو واټین دي ټول خلک به یاد ته وځو شو چې ماس په خین ټیم به شو نو راپا وسې د موسی سه د کور نه بر چیرې راوځي ودا سه چې سلیکټر په کیسه نه هغه د کور مو چیرې نه ټول خلک به یو کم چې وسله دوستو اگرچہ آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب